شکر وباسه هر وخت الحمدلله. موږ هر وخت د الله په یو نعمت کې یو. ستا د دې زړه دا درزا چې کېږي په دې زړه کې، نو دا هم د الله طرف نه یو نعمت دی که د شکر سره نعمتونه ډېرېږي، د ناشکرۍ سره نعمتونه کمېږي. نو دا ټکي پرېږدئ. د بعضو پښتنو په دې جمع باندې دي که نه غوټې غوټې ژوند، او بعض وی ساوي که ته بره کېږي. چې معلومات وکړي نو دا خواته کیلې په سیمه لري، خپل خو یې ټول اخیستی خو لږ اخوا په سیمه وړي په دې جایداد پسې. دې کې دی وایي سا که ته بره کېږي، نو چې دی لا غریب وایي چې ده به ګوره څه کوو. شکر وباسه هر وخت الحمدلله وایه. موږ هر وخت د الله په یو نعمت کې یو، چې نور په هېڅ نعمت کې نه یې که نه. ستا د دې زړه دا درزا چې کېږي په دې زړه کې، نو دا هم د الله طرف نه یو نعمت دی که دی که نه دی. بس چې نور هېڅوم نه چې نور هېڅوم نه مسلمان نه الله عقیده در کړې ده، دین یې در کړی، بس الحمدلله وایه. په هر حال الله به نعمتونه ډېر کړي.